السلام علیکم ګرانو کتونکو نېشنل ای اکیډمي ته په خیر راغلی. نن به موږ د 9 کلاس بیولوژي فرست چپټر ټاپک کیریئرز ان بیولوژي سټډي کوو. په نننی کلاس کې به موږ دا سټډي کوو چې کله یو سټوډنټ د 12مه پورې F.Sc پورې بیولوژي وایي نو د هغې نه پس په هغه په بیولوژي کې خپل کیریئر مستقبل په کوم فیلډ کې جوړولی شي. نو مختلف فیلډونه دي هغې ته یو سټوډنټ د F.Sc نه پس تللی شي چې هغې کې یو څو به نن موږ سټډي کوو. په دې فیلډز کې اولی دی میډیسن اینډ سرجري. میډیسن او سرجري هغه فیلډ دی د بیولوژي په کوم کې چې د انسان د بیماریانو تشخیص کیږي، ډایګنوسس کیږي او د هغې د ټریټمنټ د علاج سټډي مطالعه کیږي. دا فیلډ چې دی سټوډنټ چې دی نو د F.Sc نه پس د 12م نه پس ویلی شي. MBBS چې دی دا بیچلر اف میډیسن او بیچلر اف سرجري ابریویشن دی. په دې فیلډ کې به سټوډنټ چې دی هغه به دا سټډي کوي چې یو کس ته انسانانو ته بیماریانې کیږي نو د هغې به موږ تشخیص څنګه کوو، معلوموو به څنګه او د هغه بیماریانو به بیا موږ علاج په کومه طریقه کوو. په سرجري کې به د مختلف وجود مختلف پارټس چې دي حصې چې دي هغه به یا ریپیر کیږي، مرمت به کیږي، بیرته به جوړیږي، یا به هغه که د جوړېدو لایق نه وي نو هغه به د وجود نه لرې کیږي، ریموو کیږي به، او یا به هغه ریپلیس کیږي د بل پارټ سره به هغه ریپلیس کیږي. لکه مثال په طور په ګرده کې کاڼي وشي کډني سټون نو دې لپاره موږ لیزر تراپي کوو، هغه کاڼي چې دی هغه موږ څه کوو ریموو کوو. یا ګردې چې خرابې شي نو کډني ټرانسپلانټیشن موږ کوو، یا لیور چې دی جګر هغه خراب شي نو هغې لیور ټرانسپلانټیشن موږ کوو. نو دا په سرجري کې راځي. سرجري او میډیسن دواړه په سیم کورس MBBS کې سټډي کیږي. د هغې نه پس چې دی بیا سپیشلایزیشن د دوی مختلف دی. د هغې نه پس بیا راځي بل فیلډ راځي چې په کوم کې سټوډنټس خپل کیریئر جوړولی شي هغه دی فشریز. فشریز کې چې دی نو د فش متعلق د میانو متعلق سټډي کیږي چې میان چې دی د دې کوالټي به موږ څنګه سیوا کوو، د دې معیار به څنګه سیوا کوو، د دې مقدار به څنګه سیوا کوو، د دې ته کومې بیمارۍ نه کیږي هغه به موږ څنګه ختمو. دا ټول هر څه د فش ریلیټډ د میانو ریلیټډ چې څومره څیزونه دي هغه به موږ په دې فیلډ کې سټډي کوو. د فشریز دا کورس چې دی نو دا یو سټوډنټ چې دی د B.Sc یا M.Sc نه پس ویلی شي. کله چې هغه په زوالوجي کې B.Sc یا M.Sc وکړي نو هغې نه پس دې فیلډ ته تللی شي. د هغې نه پس بیا راځي بل فیلډ اګریکلچر. اګریکلچر چې دی نو دا یو داسې فیلډ دی چې په دې کې سټوډنټ خپل فیوچر جوړولی شي. په اګریکلچر کې سټوډنټس چې دي نو دا د کراپس د فصلونو سټډي به کوي او یا به چې دی نو د ځناورو سټډي کوي. هغه ځناور چې هغه زموږ د خوراک یوه ذریعه وي لکه غوا، بیزه، ګډه، کوم ته چې موږ لایف سټاک یا ډومیسټک انیملز وایو، کورونو کې چې کوم ځناور موږ ساتو. او یا هغه فصلونو سټډي به په دې کې کیږي چې کوم زموږ د خوراک ذریعه لکه غنم، جوار، وریجې، دا ټول سیزونه. دا په دې فیلډ کې سټوډنټان چې دی خپل فیوچر جوړول غواړي نو هغه به د F.Sc نه پس په مختلفو یونیورسټیانو کې د اګریکلچر یونیورسټیانو کې داخله والی او B.S اګریکلچر به کوي. د هغې نه پس بیا بل فیلډ راځي، بل کیریئر راځي د بیولوژي، هغه دی انیمل ساینسز، کوم ته چې انیمل هسبنډري هم وایي. دا د اګریکلچر یو فیلډ دی خو په دې کې بیا موږ صرف د لایف سټاک یا د ډومیسټک انیملز سټډي کوو. دلته کې په اګریکلچر کې موږ فوډ، کراپس او انیمل دواړه سټډي کول. خو په انیمل ساینسز کې به بیا صرف د لایف سټاک یا د ډومیسټک انیمل د کورني ځناورو سټډي کیږي چې د هغې لکه مثال په طور غوا، بیزه، ګډه، میخه، د دې پروډکشن د میټ د غوښې پروډکشن به موږ څنګه سیوا کوو، د شودو پروډکشن به موږ څنګه سیوا کوو، دا ټول څیزونه په دې کې سټډي کیږي. نو دا فیلډ چې دی د F.Sc نه پس په دې کې سټوډنټ ایډمیشن اخیستی شي او هغه کورس کمپلیټ کولی شي. د هغې نه پس بیا بل فیلډ یا کیریئر راځي هارټیکلچر. هارټیکلچر چې دی دا د پلانټس د کم ارنامنټل پلانټ چې د سجاوټ دپاره چې کم بوټي د ګلونو بوټي شو یا کم فروټ پلانټس دي یا ویجیټیبل پلانټس دي د دې پروډکشن متعلق سټډي په دې کورس کې کیږي چې د دې کوالټي به موږ څنګه سیوا کوو او کوانټیټي به موږ څنګه سیوا کوو. او دا کورس چې د F.Sc نه پس
کیږي. یو سټوډنټ چې دی هغه د F.Sc نه پس په دې کورس کې اډمیشن اخیستی شي او دا کورس کمپلیټ کولی شي. هغې نه پس بیا راځي فارسټري. فارسټري چې دی نو دا د بایولوژي هغه برانچ دی، هغه کیریئر دی چې په دې کې سټوډنټس چې دی د فارسټ ریلیټډ سټډي کوي، د ځنګلاتو سټډي کوي چې کوم ځنګلات دي نو د هغې کنزرویشن به موږ څنګه کوو، د هغې بچاو به موږ څنګه کوو او نور چې نوي ځنګلات چې دي هغه به موږ څنګه جوړوو. د فارسټري لپاره په مختلفو یونیورسټیانو کې BS آنر فارسټري کیږي. نو سټوډنټ د F.Sc نه پس په هغه ډپارټمنټ کې په هغه کورس کې اډمیشن اخیستی شي او خپل فیوچر جوړولی شي. د هغې نه پس بل یو فیلډ راځي یا کیریر راځي د بایولوژي فارمینګ. نو په فارمینګ کې موږ د مختلف فارمز چې دي، فارمونه چې دي، د هغوی ریلیټډ سټډي په دې کې کیږي. لکه مثال په طور انیمل فارمز دي، د غواګانو یا د میخو یا د میانو فارمونه دي. نو په هغې کې چې دغه ځناور چې دي د دې به موږ ګروت څنګه کوو، د دې به پروډکشن موږ څنګه کوو، د دې تعداد به موږ څنګه سیوا کوو، د دې معیار به موږ څنګه سیوا کوو، غوښې مقدار به موږ څنګه سیوا کوو. نو دا ټول څیزونه په دې کې سټډي کیږي. یا دې نه علاوه پولټري فارم شو، د چرګانو فارمونه شو، نو په دې کې د چرګان چې دی د دې افزایش نسل به موږ څنګه کوو، د دې کې به د انډو مقدار موږ څنګه سیوا کوو، دا ټول په دې کې سټډي کیږي. یا د فروټ فارم شو، یا د ویجیټیبل فارم شو، د میوو او د سبزیانو فارمونه شو چې په دې کې مختلف سبزیانې، مختلف فروټ چې دی میوې چې دي دا موږ څنګه د دې مقدار او معیار سیوا کوو. نو دا فارمینګ چې دی دا هغه کس د فیلډ ته تللی شي چې چا انیمل هسبنډري یا اګریکلچر ویلی وي. نو سټوډنټس دا و زموږ نننی ټاپک چې په کوم کې موږ د بایولوژي مختلف کیریرز ووایو چې په دې فیلډ ته یو سټوډنټ تللی شي، یو کس تللی شي او هغه خپل فیوچر، خپل مستقبل په دې کې جوړولی شي. دا زموږ نننی ټاپک. په نیکسټ کلاس کې به د یو نیو ټاپک سره حاضرېږو. تر د هغې پورې د الله په امان.